سوال دا دی چې توبه چې دا تر کومه وخته پورې د سړي قبلي ځکه چې په انسانانو کې دوه قسمه یو مسلمانان دي او یو کفار دي نو د کافر توبه چې دا هغه تر کومه وخته پورې قبلي او د مسلمان توبه چې دا هغه تر کومه وخته. قران کریم د دعا آیاتونو نه دواړه قسمه بیان معلومی. رنبنی آیت کریمه کې الله فرمایلی دي چې خلق چې په غلطه او په جهل سلا ګناه وکي ځکه چې ګناه سړی کوي نو دغه وخت کې جاهلی که پوه می نو عقل ته سلب شي د ګناه په وخت کې که ډېر پوه می نو د ګناه په وخت کې عقل سلب شي جاهل شي. الله فرمایي چې انما التوبه علی الله خبر دا بل نه ده چې قبول د توبه علا کلمه په عربي لغت کې د پاره د لزوم راځي. الله فرمایي چې ما په ځان باندې تفضلا لازمه کړی ده یعملون السوء بجهالة کم خلق چې گناہوں کی پنا پویا با گناہ وکړو پوی نو کپوی مو ما در تارزو کو چې د گناہ په وخت کې سړی نه عقل لاړ شي. د دې داسې مثال دی لکه یو عالم هغه په جمعات کې تقریر کولو خلق ته ډېر شد و مت سره کور ته بچراغه نو خزه به ورته د شراب یو جام تیار کړو نو هغه شراب به اسکل او بیا به باجر واغستا نو ټوله شپه به د باجغه ګولا او خزه به ځان ته ګډوله سار به بیا ټیک امتحان او ابتلا رااله یو فقیر ولاړ دی په دروازه کې خزه خیر ورولې ګلو زه خیر نه اله پیسې ورولې ګلې نه اله خزه ورته وی چې نو سغواړي چې دلته ولاړ ورته وی بی بی او تپوس در نکومه که صحیح جواب دی راکو مهرباني بگی وی وای وی تپوس دا کومه چې کمزه کې د خدای دین بیانېږي نو الته رحمت وری ستا د خاون دین بیانولو ز په دلار روانم رحمت په نه وری. اوس اگر رحمت دې ملنګ څنګه لید نو عزیزانو دا بیا خبر حال تزي چې یو کرامت ته او یو کشف. کرامت او کشف چې دي دا الفاظ مترادفه او معنی یو ده. کرامت او کشف یو شی. بزرگان چې دي نو هغه ته په کرامت باندې ښکاری چې دلته رحمت وریږي او دلته لعنت وری. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره هم دا علم چې چا باو 10 کولو د ورته داسې وکړه
نو حدیث کې راځي چې دا اودس اوبو سره لاس وینځلو سره د لاس ګناه تویږي او مخ وینځلو سره د مخ ګناه تویږي او د سر مس سره د سر ګناه تویږي او د خپو وینځلو سره د خپو ګناه تویږي. نو دا علم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تم ور کړو. او بیا دعا وکړه چې خدای دا علم ما نه واخلا، ځکه چې زه چاته ګورم او داغه او دس کې ګناه وینم نو سړی را تسپک بیا ښکاري. نو د دې وجه نه د علم رانه لري کچې ما ته د انسانان چې دي چې سپک ښکاري. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عزیزانو د ډېر لوی علم او د ډېر لوی شان خاوند، اگر چې زمونږ په پاکستان کې اره بلا شته دی، خو یو مصیبت پکې دام دی چې امام ابو حنیفه متعلق بتا سواوري چې هغه تقلید ناجائز دی او داغه علم دومره نه و، په حدیث نه پوهېدو. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه علم و محدثانه رنگ خود سکے داغه قیاس داسې او قیاس چې هغه ته د خپل وخت مجتهدین حیران. اوس قیاس دائمه مجتهدین دا اوس یو بل علم دی. تپوسو شو د علماؤنا چې یو دوه کس دي د شپې وده شو چې سهار را پاسېده، په یو ملګري د شپې اودس اورېدلی، اوس اوبه نشته چې دا یو پې ولامبي او دا بل پې اودس وکړي. او سوال دلته د سحر د منظم دی، منځ به څنګه چل کی؟ مسله دا ده چې اوبه نه تیمم به ووهي، نو تیمم خو دواړو ووالو. اوس بل سوال دا پیښ شو چې مخکې امامتي به څوک کوي؟ ما په خبرو پوهېږئ؟ تیمم خود به اوبو د نشتوالي د وجې دواړو ووالو، په چا چې اودس اورېدلی او دم تیمم ووالو، او څوک چې اسې و هغه تیمم ووالو. او سوال دا پیدا شو چې مخکې امامت چې په چا اودس اورېدلی دا به کوي او که دا بل چې تیمم یې والی د بې اودسۍ د وجې دا به امامت کوي. دا وخت ټولو ملیانو فتوا ورکړه چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا چا د بې اودسۍ د وجې تیمم والی، ځکه چې هغه په چا اودس اورېدلی دی هغه خو ډېر پلیت. ټولو ملیانو فتوې وه، ځکه تېره جمعه ما تاسو ته ویلي چې فتوې ورکول خو آسان کار دی، ډېر خلق به درته پیدا شي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چې خبره رااله هغه وی چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا په چا اودس اورېدلی او تیمم یې والی، دا به مخکې امامت کوي. دا چا چې د بې اودسۍ د وجې تیمم والی دی دی به امامت نه کوي. اوس عقل دا وایي چې به یو سړی هسې بې اودسه دی تیمم یې والو، نو د ده دا پاکي خو ښه ده په نسبت د هغه چا چې په غسل کې یو تیمم یې والي. تاسو عقل به هم دا مطلب دی. امام صاحب نه وجه تپوسو شوه چې هغه سړی به ولې امامتي کوي چې کوم سړي باندې اودس اورېدلی او تیمم یې والی. امام صاحب ورته وفرمایل چې کوم سړی چې په غسل کې هغه تیمم ووالو د ده دا طهارت په دې تیمم سره طهارت مستقله دا کامل پاکوالی او د بیا اودسۍ د وجې چې تا تیمم والی دی
دا ناقص پاکواله ده د عارض د وجه دتا منس پیرواله او جنوب چې تیمم والے دا طهارت مستقله ده نو مخ کې امامت به هغه سره کوي چې څوک مستقل پاکي هغه سره به نه کوي چې څوک عارضی پاکي دا قیاس د امام ابو حنیفه اوس په دې علما پويږي چې دا قیاس د وخت ائمه او مجتهدین ورته حیران نو عرض میں داو چې مونږ خو په داسې ملک کې اوسېږو چې په امام ابو حنیفه چې کم شان او کم علم مونږ په غلارم نه یو تیر شي والله العظیم کداغه په لیکلو داغه په قیاسونو باندې دا خلق پالار نه تیر او پویګین پیدا هغه خلق هم نن را پاسی وي چې امام ابو حنیفه په حدیث نه پیدا کم چنن نه 1400 کال مخکې تیر شوی دی او یو نیم سو کال د پیغمبر نه رستو عالم هغه په حدیث نه پیدا او په پاکستان کې چې کوم دارا روټي خلاص را پیدا شي دا په حدیث دی او بس او په بازار د نابینا او جوهریانو خرمهره لالو گوهر درې واړه یو په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پیښور درې واړه یو نو په بازار د نابینا او جوهریانو خرمهره لالو گوهر درې واړه یو رون جوهری چې په دکان ناشتي اغله کنجکه پلاس اغله کنجکه پلاس کې ورکا او لالو گوهر پلاس کې ورکا نړون بداوي چې دا درې واړه جوړیو شي ځکه رون د گوهر او د کنجکه استمیز نشي نو عرض میں داو چې باس د توبې گویا د غلطۍ په وخت کې کپوی هم جاهل شي نو هغه ملنګ وی چې زه په دې لاره تېرېدم بیبي او استاد خاوند مې ولیدو تقریر کولو خو رحمت په نه ورېد اخذ ورته وی چې ملنګ داس چل دی چې استاد خبرو سره څه کار دی ز خپل لار لنډوا هغه وې زم نه تر هغه پورې چې تر سو پورې دا حال نه وي ورته وی چې نزه او خامخا پختنه کینو زما خاون چې د شپې کور تراشي ما د شراب او جام ورته تیار کړی هغه اوس کی او بیا ټول شپه دی باجغه گئی او زه ورته غړې ملنګوي چو دا وجدا چې د چرته بیان کین نو رحمت په نوري کتا سو خیالو کوي کنه مونږ په تقریرونو سمره کی دنیا ته ډکا دنیا عام جلسے خلاص سکے چې پر ریډیو په ټي وي باندې هم لګیا دي صاحب تقریر دیو تبلیغ دیو بیانونه دیو درس قرآن دیو پلانے دیو اثر پچا ټس نه مس نه کی دا وجه څه وجداده چې دا مونږه څه وایو دا زمونږ خپل ایمان نه دی څه چې وایو دا په خپل نه کو نو د دې وجنه په بل چم اثر زمونږ خبرې نه کوي عزیزانو هغه بیان کې اثر وی او دنیا لیوانه کوي کوم اثر چې سړی باندې په خپل شوی چا باندې چې په خپل اثر نه شوی هغه باندې د بل چا باندې داغه خبر اثر نه او بزرگ ته چا سړی راوستوي دا زوی مې ګوړه خوري نصیحت ورته کوي سبا راواله سبا چې راوستو ورته بچیا ګوړه مخ خوروي خجوي دا خبره دې پرون ورته جیولې نه کول
وی پرون ما خپل ګوډه خوړلې نو کده ته مې ویلې نو په دې بیا اثر کړې نن ما ګوډه نه ده خوړلې نن مې زکه ورکړه نو زکه مولانا وی چې واعظان چو جلوہ بمحراب و منبر میں کنت چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کنت دا واعظان پا منبر ولار باندے او سیبت لوی جلوگر کی لیکن چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کنت چې خلوت تلار شي بیا څه کوي الته بیا پته ولګا نو عرض میں داو عزیزان چې د بزرگ تپوس کو د خزینه چې د استا خاون ل چې دا کټوره پلاس کې د شراب ور کې د څو وي وې دی وای چې راوړه اجام خدای غفور الرحیم دی عفو بو او بسویس ولن بیگاله چراشی او جامو غواړي او دی وای چې خدای غفور الرحیم دی عفو بو کی نو بیبي ته به یو ټکی ورته وکي ورته وای چې سړیا خدای غفور الرحیم دی خدای په نامو کې یو نامه د قهار او د جبار او دا آیات ورته وایا چې ان بطش ربک لشدید الله وی پیغمبر استاد خدای نیول داسې دي چې یو ځل څوک رونی سی بیا ته څوک خلاصولې نشي چې بیګالا حضرت راغله ده او کور ناس ته خزه ته راوړه جام خدای غفور الرحیم هغه ورته خزه سړیا خدای غفور الرحیم ده او قهار او جبارم ده ان بطش ربک لشدیدم ده ما غرک بربک الکریم قرآن کے خدای وی یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تسشی په غرور کې واچولې چې خدای کریم دی تا داغه د قهر نوم نه دی لا لوی لوی خلق چې څو وخت رونی سي داغي د خزو حال بیا ګورا داغي د بچو حال بیا ګورا هغه خزي چې د پډیر ناز او ادا باندې ساتلی وي هغه خزي بیا سرونه شوکي او پزمکه چکونه لګي او بادشاہي ورانه شي منټ کې په ورانه منټ سړی هغه جام پزمکه وويشتو او خزي ته وی چې خزي مصلا راوړه دو رکعات نفل وک او خدای ته توبه وستا چې یا الله ز پوی نو بیا بنکو سورج پس هغه بزرگ بیا پلاره تیرې دا او د ولیدو چې تقریر کوي او ډېر خلق ورته ناس نو چې ګوري رحمت په وری کور ته ورغه او خزه بیا دروازه وټکولا خزه پسې پردا ورته وې چې ستا وصیت ما بجا راوړو تا چې څنګه ویلی واغه سي مې وکړه ورته الخزه مبارک شه د خاون توبه د خدای قبول کړه او نن چې پیراتې ردم نه د په مجلس ډېر لوی رحمتونه وره عزیزانو رحمت وردا اوس دا پته هم ته دنیا کې نه لګي دا پته به د مرګ نرستو لګي سړي چې لږ غوندې سات لږ غوندې ګنټه نیمه ګنټه په هغه مجلس کې کېناستل چې کوم مجلس کې د خدای خبرې کی او د جناب محمد رسول الله خبرې لږ سات نو هغه لږ سات چې ده سل زرا زل کعبه تلو کې
چې څومره اجر او ثواب دی داغې نه دا لږ ساعت د خدای د نیکانو په مجلس کې کېناستل چې دي د هغې نه دا ثواب دی ذکر شیخ سعدی وی چې یک زمانہ صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر 100 سال طاعت بیریا لږ وخت د اولیاء په مجلس کې کېناستل بہتر 100 سال طاعت بیریا د 100 کالو عبادت بیریانا یو غنټه د بزرګانو په مجلس کې ناسته ثواب دی یو اولیاء چاته وای اوس د اولیاء تعریف بس دا کوي چې اولیاء چاته وای مونږ چاته اولیاء وای مونږ اولیاء د جیبونو ګڼ کپانو ته وایو د جیبونو ګڼ کپان چې هغې ته مونږ اولیاء وایو او زه ولی هغه چاته وایم او بزرگ هغه چاته وایم چې یو خو په قرآن او په حدیث خدای پاک هغه ته عبور او پوهه نصیب کړي وي او بیا قرآن او حدیث ټول عمر خلقو ته خود او پیو پیسہ اجرت نه اغست دین خلقو ته د الله د پاره بیان کړي اولیاء دې خلقو ته وایي نیکان دې خلقو ته وایي هغه ورځ یو لیوانه غونډه را ما خیالو چې دا طالب دی مالوای لکه سکار وی بس یو خوب می لیدلو مال د کم ځای ول ستا سکار دی چې د کم دی دې سره دې سکار سکار کې لکه سوې ماته دې سره دې سکار دی چې سکار کو ګرځم را ګرځم خو یو خوب می لیدلو نن درې مشپدا خوب درته وایم بیا زما نور تاسو نه بزمانه نه کې زم غلې شمال جوړ پاگل دی نه بچا څه خوب دی لیدل ول خوب می دالی دلې چې ته په چوک باندې ولاړې او لاس تی اوچت کړه دی او خلق ته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې طرف ته او بیا زمون استاد دې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو کمره کې دننه ناشته او زمون یو استاد دې مولانا عبداللطیف صاحب نوم وی هغه په دروازه کې ولاړ دی او رسول الله ته د ملاقات چټونه هغه ورکړي بدا خو مې ویلې دله او تا ته مې ویلو صادر داسې تاو کو مال خبره خو اور بس نور خبره بنه کې بس لا ځوان زلمه خسته سوچا ګیرا بلاړو څوره دې پس مې بیا ولیدو بسترای پوګوا دې چوک کې مې ولیدو نو لاس نه مې ونیو مال تاغنه هغه سره غلې ویل یما مال سکه چرته دی ول ریوان ته زما مې د کم ځای ول دا تاسو بنه کې د اسمان نرالان دی او د زمکه د پاسه دغه ځای نو مال ته سم خبره والی نه کې ما تل پیمانه وایا چې دا ما ته پته شته چې زه د کم ځای دا ما ته پته شته تو وایا پیمان چې ما ته پته شته چې زه د کم ځای ما تا ته پته شته چې ته د کم ځای زه پوه شم چوفو دی خو بل طرف ته اشاره کوي دی خو خبر خی چې زه د کم ځای زه څه خبر یم
چې زما خمبیر د کم ځای نه ملایکو راوچت کړی دی او کم ځای به ښخېږم. نو ویل ما ته څه پته ده چې زه د کم ځای یم، ځکه چې زمونږ کور خو هغه دی چې چېرته به ټول عمر تېروو. نو ټول عمر چې زه کم ځای کې به تېروم د هغه ځای ما ته پته شته؟ مالې نه. نو ویل بیا ما نه ولې تپوس کوې چې څه د کم ځای؟ تاسو پوه شئ دا علم اوس چا څه دی چې مونږ د کم ځای یو؟ نو زما خولې نه وخته چې اوهو دا هغه نن نه 300 کاله مخکې رحمان بابا چې ورته اشاره کړې وه دا خبر هغه ده چې خبر نه یم چې راوستم لکه ما، خبر نه یم چې راوستم لکه ما، اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما، لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوره لوړه نوي ور معلومه. مونږ ته څه پته ده چې کوم ځای نه راوستي یو او کوم ځای ته بمبوزي. نو زمونږ مثال خو د ړوند دی، ړوند چې د بل چا په اوږه لاس ایښی او رواني، نو ړانده ته څه پته لګي چې دا بنا زه کوم طرف ته روان کړی؟ پته لګي؟ نو زما عزیزانو عرض مې داو چې د نیکانو هم نشینی او د نیکانو صحبت په دې کې چې کوم اجر او ثواب دی او د دې به کوم عوض او بدله ملاویږي دا به هغه وخت کې پته ولګي. یو خانو 2000 جیره بزمکه وه، یو ملنګ والا راغی خان ته تپوس کوي چې د کم ځای وي د پلانینګ څه حیثیت تشتا؟ وی خان دومره حیثیت مې دی چې څومره ستا دی. زما عمره حیثیت کې دی؟ خان ورته زما 2000 جیره بزمکه ده. ویل خان په خدای مې دی قسمی چې څومره ځمکه ستا ده دومره زما ده. خان ورته په غوسه شو د خانانو خو اوهو الله دې ساتت. خان ورته لخت تلاش کړ زما عمر ځمکه ستا ده. ویل او قرآن راواله چې درته په لاس کېږم چې څومره ځمکه ستا ده دومره زما ده. و ته ظالم بچیا په دې علاقه کې خو ما نه سوا بل څوک شته نه، د اسمان نه را پریوتی که د کوم ځای؟ ویل راځه چې درته وښیم.